steps. غزنی ولایت د ترافیک مدیریت مخه او دا یو ترافیک پات شوی ده شپېلک میلک هیڅغی السلام علیکم سال حاجي دا ترافیک ما ته ودرېدم ښه دلته کله کراري ده تاسو یې شپې ورځې کله کراري ده ژوندی دی سال دی څه وظایف خو ښه دی بد نه دی که څه مشکل خو نه و تاسو زه ټوپال خدای دا د خیر نه نه انشاءالله مشکل خاص نهشته خاص بمبار لخوا څه مشکل پېښ نه سي دا بمبار دی دا اشتباه دی دا خلاص کړی وو په یو ځای باید ونه درېږي څه څه چې لار وایم خیر اوسې ژوندی حالات سم برابر نه دي پدا ولاړ خود دی دی ماشاءالله دی پلیر دی موټر اوس نه درې سیده سیده تیری موټر په دا موټر دی سیو نه وای ملګر ویډیو شیر کوي ویډیو شیر کوي سو غزنی او نوی ترافیک در باندې ووینو اوای اوای چکر لکسو دون خان دیو دا ولار دا داغه ترافیک مدیریت دی خار تر باندې دوستانو په کوم لایف کې بیا راځم نو ویډیو شیر کړئ.